بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پروګرام جرم و سزا سره زیم ضیاء الله. ګرانو کتونکو، نن به خبره کوو د قتل حوالې سره. په ګلبهار سیمه کې په 15 جولای سید جواد علي شاه قتل کړی شو. سید جواد علي شاه په یو پرایویټ کمپنۍ کې سیلزمین و او د سیلز کار به کولو. د هغه د قتل دعوا د هغه د تره زوی سید بلال باندې وکړی شوه. د هغې نه وروسته د هغه کورودانه هم په دې کیس کې گرفتار کړی شوه. د پولیس وینا مطابق د هغه کورودانه او د سید بلال ملزم ترمنځ ناجایزه تعلق په هغې باندې گرفتار کړی شوه. د هغې نه وروستو د سید جواد علي شاه ماشومانو هم عدالت کې بیان ریکارډ کو چې د دوی تعلق او د هغوی پلار دوی سره دا ټولې خبرې شیر کړې وې. نن به په دې پروګرام کې مونږ خبرې اترې کوو چې په دغه ماشومانو به څه تېرېږي. د دغه ماشومانو پلار قتل کړی شو. د هغوی مور دا وخت په جیل کې ده، د پولیس په حراست کې ده. دغه ماشومان د چا په سهاره باندې دلته ژوند تیروي. په معاشره کې چې هغوی ته کم پیغور ورکړی کېږي، آیا دا ماشومان به دغه پیغور برداشت کړي او که نه؟ او د دې نه علاوه که چرې د دغه ماشومانو پرورش کېږي، د دې ذمهوار به څوک وي، د دې پرورش به څنګه کېږي، په دې باندې نن خبرې اترې کوو. مونږ سره اوسئ. ګرانو کتونکو، ګلبهار علاقه کې موجود یو چېرته چې دا واقعه شوې ده. زه به د سید جواد علي شاه کور ته د هغه ماشومانو سره به خبرې کوو، د هغه کوروالو سره به خبرې کوو چې سید جواد علي شاه ژوند باره کې به کوشش کوو چې هغوی سره خبرې وکړو چې سید جواد علي شاه ژوند څنګه تېرولو، خپل کوروالو سره څنګه د خپل ماشومانو پرورش څنګه کولو. نو زه او د هغوی کوروالو سره او سپیشلی د هغوی ماشومانو سره خبرې کوو. راځئ. ګرانو کتونکو، دا وخت موجود یو د سید جواد علي شاه مرحوم ماشومانو سره او د هغوی ماشومانو سره به خبرې کوو چې د هغوی د مرګ نه پس په دې باندې څنګه څه تېرېږي. ځکه چې یو خو د دوی والد صاحب چې کوم دی هغه قتل کړی شو او د هغې نه پس د دوی چې کوم مور وه هغه دا وخت په جیل کې ده او دغه شان د تور تمبو شاته شوې ده. دا ماشومان اوس یوازې دي. د دغه ماشومانو باندې څه تېرېږي په دې اړه باندې به دوی سره خبرې کوو. جی آپ اپنا نام بتائیے. سوہا. سوہا، آپ کے ابو کو قتل کیا گیا، واقعی بڑی دکھ کی بات ہے. آپ کو جب پتہ چلا تو آپ پہ کیا گزری؟ جب پھر اس کے بعد پتہ چلا کہ آپ کی امی اس میں ملوث ہے تو آپ کیا سوچتی ہیں؟ میں صرف اتنا کہوں گی کہ جو اس قتل کرنے میں شامل تھا ان کو کڑی سے کڑی سزا ملی جائے. آپ کو اپنی ابو زیادہ یاد آتے ہیں کہ اپنی ماں کی یاد زیادہ آتی ہے؟ ابو زیادہ یاد آتے ہیں. ابو آپ سے باتیں شیئر کرتے تھے؟ جی. کیا باتیں شیئر کرتے تھے اس سے پہلے کہ جب ابو گھر آتے تھے تو آپ سے زیادہ باتیں وہ کیا شیئر کرتے تھے؟ کیا بات چیت ہوتی تھی آپ کے اور ابو کے درمیان؟ ہم اکثر اپنی امی کا ہی قصہ لے کر بیٹھتے تھے اور ابو نے ہمیں بہت دفعہ کہا ہے کہ اگر میں مر جاؤں تو میرا موبائل اپنی پھپھو کو دے دینا. اس میں کیا ایسی بات تھی کہ وہ ابو آپ سے شیئر کرتے تھے، موبائل کی بات کرتے تھے؟ آپ کی امی سے جھگڑے ہوا کرتے تھے آپ کے ابو؟ جی، اکثر اوقات جھگڑے ہوتے تھے. کس بات پہ زیادہ جھگڑے ہوتے تھے؟ طلاق دینے والے قصے پر. اس کی وجہ کیا تھی کہ آپ کی امی جو ہے وہ گھر میں جھگڑے کرتی تھی کہ ابو زیادہ وہ قصوروار تھے؟ وجہ کیا تھی؟ امی کو بلال کے پاس جانا تھا اس لیے وہ طلاق مانگتی تھی. نن سبا خو چې څنګه تاسو ته پته لري چې د موبایل دور دی، د سوشل میډیا دور دی او د فون نه د دې سوشل میډیا نه بغیر چې کوم دی ژوند ګران دی. نو دې کې چې کوم دی یو کرائم وشي، د دې سیزونو د سوشل میډیا CCTV کیمرا دا چې دی یو وایټل رول چې کوم دی پلی کوي په یو اوفینس پروف کولو کې. او د دې سیزونو ولې ضرورت راغی؟ د دې ضرورت هم د دې وجې نه راغی چې یو گواہی هغه نن سبا والنټري ایویډنس نشي ورکولی، وټنس نشي جوړېدی، یا ورته تھریټس ملاویږي یا چې کوم دی د هغه خپلې څه مجبوریانې وي، دمکیانې وي، یریږي. نو دا شیزونه چې کوم دي نن سبا ډېر زیات امپورټنټ رول پلی کوي. خو چې څومره دا سیز امپورټنټ دی په دې ایویډنس جوړېدو کې، نو دا چې کوم دی د خپل څه پټ فالس هم دي. ځکه چې دا CCTV کیمرا فوټیج چې کوم دی یا چې کوم ویډیو ریکارډنګ دی، آډیوز ریکارډنګ دی، دا ایډیټنګ پکې هم کیدی شي. نو د دې بیا یو خپل پروسیجر قانون ورکړی دی. الیکټرانک ماډرن ډیوایسز موږ سره
ordinance تا هغې کې چې کوم دی دا سیزونه چې کوم دی دا ماډرن ډیوایسز سی سی ټي وي کیمرا چې یاره دا یو امپورټنټ پیس اف ایویډنس دی او کورټ کې چې کوم دی دا ایز ا ایویډنس پروډیوس کیدی شي. نو موږ سره قانون شهادت کې 164 د لاندې هم چې کوم دی دا ایډمیسیبل ایویډنس دی او د دې لپاره بل یو اورډیننس موږ سره هم موجود شته قانون کې. اچھا، آپ کو پتہ تھا کہ وہ بلال سے باتیں کرتی تھی اور زیادہ چیزیں شیئر کرتی تھی؟ جی. تو آپ کو نہیں، آپ نے اس کو منع نہیں کیا یا اس نے خود جو ہے وہ یہ نہیں سمجھا کہ میں اپنی بیٹی کے سامنے یہ چیزیں کر رہا ہوں، یہ بری بات ہے، تو ایسا کچھ نہیں لگا ان کو؟ ہم نے انہیں بہت دفعہ روکا مگر وہ جب نہیں رکی تو پھر بس. اچھا، آپ کو کیسے پتہ چلا کہ آپ کی امی جو ہے وہ بلال سے باتیں کرتی ہے، اس سے تعلق رکھتی ہے؟ کیسے پتہ چلا آپ کو؟ وہ اکثر اوپر چلی جاتی یا کچن میں جاتی اور وہ پھر فون پہ بات کرتی تھی. کیا باتیں آپ سے شیئر کرتی تھی؟ اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ بلال سے اگر بات کرتی تھی تو کیا بہانے بناتی تھی، آپ کو ڈراتی تھی، آپ کو ٹارچر کرتی تھی کہ ابو کو نہ بتائے؟ کیا یہ باتیں آپ نے ابو کو بھی بتائی ہے؟ ہمیں امی بہت ٹارچر کرتی تھی، وہ ہمیں نیچے نہیں چھوڑتی تھی اور ہمیں منع کرتی تھی کہ نیچے مت آؤ. اور آپ کے ابو کو جب پتہ تھا آپ سے بھی وہ باتیں شیئر کرتی تھی، آپ کی امی کی جو بلال سے تعلقات تھے اس کو بھی آپ کا علم تھا، تو کیا آپ نے اس سے پہلے اپنے فیملی میں کسی کو نہیں بتایا تھا؟ نہیں، ابو نے ہمیں منع کیا تھا کہ کسی کو مت بتاؤ کیونکہ وہ کہہ رہے تھے عزت کی بات ہے. صحیح. آخری دفعہ آپ سے ابو نے کیا باتیں شیئر کی تھی اس سے پہلے؟ آخری دفعہ ابو نے ہمیں صرف اتنا کہا تھا کہ اگر میں مر جاؤں تو میرا موبائل اپنی پھپھو کو دے دینا، کیونکہ موبائل میں کچھ ایسی ریکارڈنگ کچھ چیزیں ہیں جس سے ہمارا جو قاتل ہے وہ آسانی سے پکڑا جا سکتا ہے. تاسو چې د کوم جواد علي شاه خبر وکړه دا په 25 تاریخ ساره دا واقع شوی وه، پونې 9 بجې داسې ټایم و، چونکې دی کپنې کې ملازم و، روټین سره به همدغه خپل ټایم باندې تلو راتلو. بهرحال هغه موږ ته اطلاع میلاو شوه چې دلته کې یو سړی چا مړ کړی دی. زه خپله موقع له ورغلم لکي ډیر روډ باندې، چونکې د دوی غر څه پرتو قانوني هغه مو ته ټول پوره کړل، ډاکومنټس او پیپر ورک وشو، پکې پوسټ مارټم هر څه وشو. د هغې موقع نه بلډ شو یا چې کوم کارتوس شو خول استعمال شوی هغه برآمد شو، په فرد باندې مو واخیستل. اچھا بیٹا، آپ یہ بتائیے کہ بلال سے کب سے یہ تعلق تھا آپ کی امی کا؟ اس سے پہلے تو حالات ٹھیک تھے، کیا اس کے درمیان بھی آپ کے امی اور ابو کے درمیان جھگڑے ہوا کرتے تھے؟ نہیں، پہلے سب کچھ بالکل ٹھیک تھا مگر میری امی نے پیسوں کی چمک دیکھ لی تھی اور وہ پیسوں کی لالچ میں ہی بلال کے پیچھے گئی ہیں. کب سے بلال کے ساتھ یہ تعلقات شروع ہوئے؟ اس کا کتنا عرصہ ہوا تھا؟ دسمبر 2020 سے شروع ہوا تھا. بلال آپ کے کیا لگتا تھا؟ کیا وہ آپ کے رشتہ دار تھا، فیملی میں تھا، گھر میں آنا جانا تھا اس کا؟ جی، وہ ہمارے ابو کے چچا کے بیٹے تھے. اور گھر میں آیا کرتے تھے؟ اکثر اوقات ملنے آتے تھے امی سے. دا مرډر یو داسې کرایم دی چې دا رس ته رس چې دی دې کې به تاسو کمی به نه ګوري، دې کې به تاسو همیشه اضافه به ګوري. هغې وجه دا ده چې زمونږ دلته چې کم کلچر دی او زمونږ د آبادیم رس پر رس سیوا کېږي لګیا دی او هغې وجې نه تاسو به دا کتلی زیات تر د چې کم ایشوز دي د مرډر ایشوز دي دا زیات تر ډومیسټک ایشوز دي، یا به کور کې ښځه او خاوند جګړه به وي، یا به سیکچوال هیرسمنټ به وي، یا به آنر کلینګ به وي، یا به داسې زیات تر مونږ چې کتلی نو د پیسو د جایداد تنازع چې کمی نو هغې وجې نه دا زیات تر مرډرز کېږي. جواد علي شاه مرحوم یو بل ماشوم هم موجود، د هغې سره به خبرې کوو چې دوی په دې هکله باندې څه وایي، چونکې دا د دوی مشرۍ لور ده. په دې هکله باندې دوی سره خبرې کوو چې دا ماشومان دوی ته څومره ګران و، څومره مینه یې ورسره کوله. په دې هکله دوی سره خبرې کوو. بیٹا آپ کا نام کیا ہے؟ ماہم. ماں، ہم یہ بتائیے کہ آپ کے ابو آپ کو یاد آتے ہوں گے، وہ آپ کو کتنا پیار کرتے تھے، کیا چیزیں لایا کرتے تھے، گھر میں کتنا ٹائم آپ کے ساتھ وہ اسپینڈ کرتے تھے؟ وہ شام کو ہی گھر آتے تھے
مطلب اتنا زیادہ نہیں. ہم لوگ باہر آؤٹنگ پہ جاتے ہوتے تھے, زیادہ باہر جاتے تھے. تو اگر وہ گھر آتے تھے تو آپ کے لیے کیا چیزیں لے کے آیا کرتے تھے؟ کپڑے کیسے آپ کو لے کے دیا کرتے تھے؟ عید پہ رمضان گزرا ہے, رمضان میں وہ آپ کے لیے کیا کرتے تھے؟ آپ کو وہ کتنا ٹائم دیتے تھے اپنے بزنس کے علاوہ؟ وہ میں کہہ رہی ہوں وہ بس شام کو ہی مطلب آتے تھے. سنڈے کو ہم لوگ باہر جاتے تھے, اس سے زیادہ نہیں. بس رات تک کا ٹائم وہ گھر پر اسپینڈ کرتے تھے. گواہی کا اگر کس ور کیا اگر کس بیا پخپل اگر کرائم لیدلی وی یا اگر تا دا سیز ډایرکټ پته لګیدلی وی چې او جی دا عمدې کس چې کوم دی د په وینا باندې مړ کې شوی دی یا د په وینا باندې موږ ته اوفنس کمیټ شوی دی هغه پخپل لیدلی وی یا هغه ته پخپل باندې چې کوم دی دا ډایرکټ انفارمیشن راغلی وی بیا خو چې کوم دی دا ډیر امپورټنٹ پیس اف ایویډنس دی کنه هغه د بل چانه اوریدلی وی نو بیا چې کوم دی بیا به هغه پروف کول غواړي چې یاره چانه اوریدلی دی یا څه کړي دي نو کو هغه پخپل دا اوفنس لیدلی وی او پخپل وته پته چلیدلی وی نو بیا چې کوم دی دا هغه گواهی چې کوم دا امپورټنٹ تا. صحیح. تو آپ کے جو ابو ہے وہ بھی کاروبار بھی کرتے تھے, ایک کمپنی میں سیل مین بھی تھے. آپ کی تو زندگی اچھی گزرتی ہوگی, تو کیا بلال کے پاس اتنے پیسے تھے کہ آپ کی امی اس کی طرف جو ہے وہ راغب ہو گئی؟ بلال کا کماتا تھا, کھاتا تھا, تو اس لیے اس کے پاس زیادہ پیسے تھے. بلال کیا کاروبار کرتا تھا؟ یہ نہیں پتہ. اچھا, تو جب سے یہ تعلقات شروع ہوئے ہیں 2020 سے, تو کیا 2020 سے ہی آپ نے ابو کو بتایا تھا کہ یہ تعلقات شروع ہے؟ نہیں, ابو کو خود ہی پتہ چلا تھا. بیا پاغي کې کېدا لکه خبرې پکې وشوې چې لکه چا کړی دی یا په چا داویداري. بهرحال هغې کې بیا دي همداسې چې کومه دعوا شوه دشمني خو ظاهري څه ونه. یا فردر معلومات مونږ وکړل چونکې په سی ډي آرو باندې هم کار وشو, په نورم هغې خپل کور هم ماشومان هم کېلول, خپل ځان یې تسلي کو. د دې چونکې یو کزن دی یا چېرته دور رشته دار دی یا دوست دی, بلال نوم یې هغه باندې او د دې مقتول په دې ښځه په سلوه باندې باقاعده دي داویداري وکړه. عدالت کې بیان هم ورکړل دی کې موږ چې د دې ناجایز تعلقات دي. بیا پکې دننه نورې خبرې وشوې, خو چونکې بیا پکې موږ د دې یو ماشومه ورده سوها هغې باقاعده کلیر ووایي چې یو موږ ډېرې خبرې داسې چې هغه په دې سکرین نشو راوستی, خو هغې موږ تسلي کړو چې یاره دا کار د ده نه خالی نه دی. اچھا بیٹا, آپ یہ بتائیے کہ آپ دیکھنے والوں کو کیا میسج دینا چاہیں گی کہ وہ پیرنٹس کے لیے جو ایسی حرکتیں کرتے ہیں, اس کی بچوں پہ اتنی اذیتیں جو ہے وہ پھر برداشت کرنی پڑتی ہے, آپ ان کو کیا میسج دینا چاہیں گی آخر میں؟ میرا میسج ان سب پیرنٹس کے لیے ہے جو کہ اس طرح کام کرتے ہیں. ان کے سامنے میں ہاتھ جوڑ کر کہتی ہوں اپنے بچوں کی فکر کر لیں تھوڑی سی, اور تھوڑا سا معاشرے کو بھی دیکھ لیں کہ ایسا کام کرتے وقت انہیں شرم آئے یا نہ آئے, وہ اپنے بچوں کی اپنی زندگی کی تھوڑی فکر کر لیں. اور جو میرے ابو کے قاتل ہیں, میں اتنا کہوں گی کہ ان کو ریمانڈ میں لیا جائے. ہمیں پتہ چلا ہے کہ ہمارے ابو کے قاتل کے ساتھ اور لوگ بھی شامل ہیں, تو میں اتنا کہوں گی کہ ان کو بھی ریمانڈ میں لیا جائے. اچھا, آپ کے ساتھ وہ ٹائم سپینڈ کرتے تھے اکثر رات کو, تو آپ سے باتیں شیئر کرتے تھے, آپ کی ایجوکیشن کے حوالے سے وہ کتنی ڈسکشن آپ کی ہوتی تھی, اسکول کے حوالے سے؟ اسکول کے حوالے سے بس زیادہ نہیں, بس سب کچھ نارمل. اچھا, آپ کو اپنے ابو سے بہت پیار تھا کہ امی کی یاد بہت زیادہ آتی ہے؟ مجھے اپنے ابو سے زیادہ پیار ہے. اگر ابو سے آپ کو پیار ہوگا کیونکہ وہ اتنا آپ کا خیال رکھتے تھے, آپ کیا چاہتی ہے کہ اب جو یہ واقعہ ہوا ہے اس میں جو اس کے آپ کے ابو کے رشتہ دار ہے وہ ملوث ہے, آپ کیا چاہتی ہے کہ اس کو کتنی سزا ملے؟ ان کو سب کو پھانسی ہونی چاہیے, خاص طور پہ جس نے یہ کام کروایا ہے اس کو. اچھا, اگر یہ جو تعلقات تھے یہ آپ کو پتہ تھا کہ جس طرح آپ کی دوسری بہن کہہ رہی تھی کہ ہمیں پتہ تھا, گھر میں وہ آیا کرتے تھے, ابو کے ساتھ اس نے بزنس بھی شروع کیا تھا, تو کیا یہ تعلقات کی بات جو ہے وہ آپ کو علم تھا اس کا؟ جی مجھے پتہ تھا.
آپ کی امی آپ کو ٹارچر کرتی تھی اس حوالے سے کہ میری بچوں کو پتہ نہ چلے، وہ جو ہے وہ سپریس رہے، میں اس کو جو ہے وہ ٹارچر کروں تاکہ وہ یہ باتیں اپنے ابو کو نہ بتائیں؟ جی نہیں کرتی تھی، مطلب تھوڑا تھوڑا سا. مخکې به چې دی کې دا تاسو چې وګورئ زمونږ د صرف د پېښور نه دا غیر چپیر چې کم زمونږ اضلاع دي هغې کې هم زیاتر دا مرډرز چې کم وو نو هغه به د پراپرټي به وو، د پراپرټي وجې نه به زیاتر مرډرز به کېدل. او اوس چې تاسو دا مرډرز ګورئ نو هغې د هغه نیچر آف کرائم چې کم دی هغه رس په رس چینج کېږي لګیا دی. تاسو به دا کتلی د پیله 3 میاشتو کې پېښور کې تقریبا اویا نه سوا چې کم دغه دي چې کم فګرز وو هغې کې مرډر شوي وو او همداسې سلو نه سوا چې کم وو اټمپټ آف مرډر چې کم کیسونه هغه وو. او اوس چې مونږ ګورو یو څو ورځو کې پېښور مختلف علاقو کې لکه تاسو سوکنو وګورئ هغې کې ښه مرډر شوي وو. دې نه علاوه پهاړي پوره چې کوم علاقه ده هغې کې ښه مرډر شوي وو. ګلبهار وګورئ تاسو، یکتوت وګورئ، دا هغه علاقې دي چې وقتاً فوقتاً دلته لکه زیاتر خلک چې دي د پېښور نه بهر نه چې کم خلک مایګریټ شوي دي هغوی راغلي نو هغوی زړه چې کم مسلې مسایل نو هغوی وجې نه هم دلته مرډرز کېږي. ګرانو کتونکو دا وخت را سره د سید جواد علي شاه زوی موجود دی، هغوی سره به خبرې کوو چې د هغوی ته د دغه پلار حوالې سره دی څه وي، ځکه چې یو یې خو پلار مړ کړی شو او د هغې نه پس د دې مور چې کوم دی دا وخت د پولیس په حراست کې ده. په دې باندې سره خبرې کوم. جی بیٹا آپ کا نام کیا ہے؟ ایان. ایان، آپ کے ابو اب اس دنیا میں نہیں رہے، اللہ ان کو بخشے، تو آپ کو اپنے ابو کی کون سی بات اب بہت زیادہ یاد آتی ہے؟ مجھے اپنے ابو بہت یاد آتے ہیں. وہ ہمیں ہر دن یا ہر ہفتے بعد باہر گھمانے لے کر جاتے تھے، ہمارے لیے چیزیں لیتے تھے، ہمارے لیے ہوم ورک میں بھی مدد کرتے تھے. بہت یاد آتے ہیں. جب وہ گھر آتے تھے اپنے کام کے بعد تو کیا وہ چیزیں لے کے آیا کرتے تھے آپ کے لیے؟ اسکول میں کتنا آپ کے ساتھ وہ انٹرسٹ لیتے تھے؟ آپ کو کتنی رہنمائی وہ کرتے تھے؟ جی وہ جب گھر آتے تھے تو ہم انہیں کہے کہ ہمارے لیے پینسل شارپنر یہ وغیرہ اسٹیشنری لے آئیں ہمارے لیے کر دیں، وہ لے آتے تھے اور وہ ہمارے ہوم ورک میں مدد کرتے تھے. جو سوال ان سے پوچھے ان کا جواب دیتے تھے اچھی طرح سے. آپ کو اپنی امی بہت پسند تھی کہ ابو بہت زیادہ پسند تھے؟ مجھے میرے ابو بہت زیادہ پسند تھے اور بہت زیادہ عزیز ہیں مجھے وہ. د دې قانون کې چې کوم دی یو خپل پروسیجر دی، هغه پروسیجر کو فالو شو چې یاره هغه ویلي ګلی شي سکین شي هر څه شي چې دا پروف شي چې دا سیز چې کوم دی اوریجنلی دې کې څه ایډیټینګ شوی دی یا نه دی شوی، نو هغه پروسیجر په قانون کې چې کوم ورکړی شوی دی هغه پروف شي چې نه دا اوریجنلی بیا به هغه ایز ایویډنس چې کوم دی ایکسیپټ کیږي او که نه هغه ایډیټینګ وغیرہ پکې شوی نو بیا به نه شي. کیا وجہ تھی کہ آپ کو اپنے ابو بہت پسند تھے، امی پسند نہیں تھی؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ اکثر بچوں کو تو بہت اپنی مائیں جو ہے وہ بہت زیادہ پسند ہوتی ہے، وہ ان کے لیے بہت پیار کرتی ہے، تو آپ کو اپنی امی کیوں پسند نہیں تھی؟ مجھے میری امی اس لیے نہیں پسند تھی کیونکہ وہ پاپا کے ساتھ ہر وقت لڑائی جھگڑے کرتی تھی. اکثر تو وہ انہیں مارتی بھی تھی، ان کے ساتھ انچاتانی کرتی تھی. اچھا، تو کبھی آپ کو امی جو ہے وہ ڈانٹتی تھی، مارتی تھی ان باتوں پہ؟ جی. آپ کو جب پتہ چلا کہ آپ کے جو ابو ہے وہ فوت ہو گئے ہیں اور بعد میں پتہ چلا کہ اس میں آپ کی امی بھی ملوث ہیں، تو کیا آپ اب بھی اپنی امی سے ملنا چاہیں گی؟ نہیں، میں نہیں ملنا چاہوں گا. آپ کیا چاہتے ہیں کہ آپ کے ابو کو جس نے مارا ہے اس کو کون سی سزا ہونی چاہیے؟ میرے ابو کو جس نے مارا ہے اسے پھانسی یا عمر قید کی سزا ہونی ہی چاہیے. صحیح. جب آپ کو پتہ چلا کہ وہ بلال گھر آیا کرتے تھے تو کیا آپ کو اس سے پہلے پتہ تھا جب آپ کے ابو کو کسی نے مارا ہے تو کبھی آپ نے اس کے ساتھ ایسی باتیں کی ہے کہ آپ ہمارے گھر کیوں آتے ہو، یہاں پہ کیا کرتے ہو، بلا جواز آپ یہاں پہ ادھر روزانہ کی بنیاد پہ آتے ہو؟ نہیں ہے، کبھی نہیں پوچھا. صحیح. ګرانو کتونکو تاسو د دې ماشوم خبرې هم واورېدې، دوی هم په دغه خبره باندې کلک ولاړ دي چې دغه کم مجرمان دي هغوی ته د سخته نه سخته سزا ورکړی شي، او دوی دومره ټارچر شوي دي چې دوی د مور سره اوس د ملاقات کول هم نه غواړي. نو یقینا دا د دې ماشومانو لپاره ډېره د صدمې خبره ده چې په دې معاشره کې او په دې باندې اوس څه تېرېږي او د دوی ژوند به نور څومره مشکلاتو سره مخ وي، دا خو به راتلونکی وخت هم وایي. په دې باندې به نور خبرې هم کوو. اوس یو وړې شان دمې طرف ته
ګران کتونکو پروګرام کې یو ځل بیا هرکلې مونږ خبره کوو د جواد علي شاه د قتل حوالې سره. دا وخت را سره د سید جواد علي شاه مرحوم رور موجود دی. هغې سره به د رور حوالې سره خبرې کوو چې په دې باندې دا وخت څه تېرېږي، د هغه ژوند څنګه، هغه په کور کې خپل ماشومانو سره څنګه رویه ساتله، په دې باندې دې سره خبرې کوو. جي دا راته ووایي ستاسو رور په خپل ماشومانو سره یې څنګه وخت تېرولو، کله چې هغه واده کړی د هغې نه پس تر اوسه پورې هغه دغه ماشومان څومره مینې سره ساتلي او خپل کور کې د هغه رویه څنګه وه، تاسو سره د هغه رویه څنګه وه؟ سر دا خو داسې ده چې د جواد واده د هغه خپل په خوښه باندې شوی وه او د هغې چې کوم وایف وه نو د هغې هم یعنې داسې وایي چې لو میرج یې شوی و جي او دی جي ښه ښایسته ژوند یې خپل تېروله او مونږ سره هم داسې وو چې والله بس ووایو زما هم یو ورور و جي ما نه مشر و جي او مونږ سره هم ډېر خو زموږ ټول وروڼو خویندو کې داسې یو ورور و چې بس زه تاسو ته بیانولی نه شم چې هغه څومره خو جي. د هغې په دغه کور کې دومره مسلې راغلې وي، جنګ جګړې وي، آیا تاسو ته به یې د دغه څیزونو شکایت کولو چې زموږ کور کې مسلې دي، زما وایف سره یې خپل تعلقات ښه نه وي، په دې باندې تاسو ته څه ویلي وو؟ نه سر هغه شروع نه داسې وه چې کله داسې مونږ کتلي هم نه و چې یاره د دوی خپلو کې چېرته زموږ مخکې جنګ جګړه شوي یا کله داسې نه دي شوي چې جواد ما سره شیر کړي وي چې یاره زموږ جنګ جګړې کېږي لګیا دي. اصل کې چې رور مې ډېر زیات عزتمند او د هغه زیاتر فوکس چې کوم نو خپل عزت باندې به و، زموږ د وروڼو خویندو عزت باندې به وه. نو هغه ځکه دا کله دا خبرې شیر کړي هم نه دي چې یاره زما کور کې جنګ کېږي یا زما ښځې سره تعلقات ښه نه دي. ماشومان یې خو داسې ساتل دي چې څنګه اردو کې چې ہاتھ کی ہتھیلی کا چھالا ویسے انہوں نے رکھا ہوتا تھا. داسې وه د ماشومانو د ښځې هم داسې وه، ښځې سره به هم ډېره مینه کوله او خبره د ښځې د خولې نه به چې کومه خبره به وته نو هغه به دی پوره کوله. داسې یو څه خبره به نه وه د هغې، داسې یو څه ډیمانډ به نه و چې دی به کله پوره کړي نه وي جي. بیا چې کله موږ ملزمان ونیول، دا ملزمه موږ ونیوه دا د مقتول دا وایف نو سلوا، هغې نه چې موږ انټرویو مو کړه هم په دې ځای ستاسو په دې سیټ باندې موږ کېمینوله مې یاره خوراکۍ دا څه پوزیشن دی نو هغې په خپله ووایي چې یاره چونکې زما ګریلو تنازعات و او ډېر تنازعات چیرس و خو کیمرې مخکې راوستل مناسب نه دي، خو په هغې بنا باندې دې سره تعلق و او صلاح مسلات یې ورسره کړی دی او دې یې د منځ نه اخوا کړی دی، ویشتی دی. او په دې کې لکه مونږ چونکې دې خو چالان هم شو او جوډیشل باندې دی، خو دې کې لګیا یو نور هم مونږ خپل تفتیش لا جاري دی. نو اوس که په دې کې هر څومره نور خلک دې سره یا ملوث وي، صلاحکار وي یا چا پکې سر علم وي، انشاءالله چې هغه به مونږ ډېر زر ګرفتار کړو او د عدالت مخې ته به پیش هم کړو، په صفحې مثل به راولو انشاءالله. کم ملزم چې گرفتار شوی دی سید بلال، هغه ستاسو رشته دار او څه رشته دار چې دغلته به د هغې تګ راتګ و ستاسو د رور کور کې؟ سر دا خو داسې وه چې زموږ تره زوی و جي، خو دې دا چې کوم د تره زوی یم و سید ظاهر شاه نوم یې و د ترم که نه او د هغه زوی و جي. دی سره خبره بچپن نه مونږ ورسره تلل راتلل پکې نو که نه زموږ خاندان کې، نو پته نه لګي دا جواد سره څنګه هغه شوی و میلاو شوی او د دې تعلقات بیا څنګه زیات شوي، زه خپله په دې نه پوهېږم جي. که یو کس بل کس هایر کی چې یاره دا کس چې کوم دی ته شوټ کا نو هغه به هغه مره چې کوم دی د هغه جرم دپاره ریسپانسیبل وي څومره چې یو کس مرډر کړی دی. ټیک شو، قانون کې موږ سره چې کوم دی دا ابیټمنټ دی هغې دپاره یو کس څوک هایر کی چې یاره ته دا اوفینس وکړه او هغه اوفینس بیا کمیټ شي نو بیا چې کوم دی همدغه کس ته به هغه سزا میلاویږي کومه چې هغه کم کس مړ کړی دی یا کم کرایم هم چې دی، ضروري نه چې مرډر وي، هر قسمه نیچر چې کوم دی کرایم وي نو که هغه وکړي هغه کرایم نو هغه کس چې چا هایر کړی دی هغه به هغه ریسپانسیبل وي څومره چې هغه مرډر
تاسو د حکومت نه څه مطالبه کوئ چې دغه کم ملزم دی دې ته څومره سزا میلو شي او بیا دې نه علاوه چې کله د هغوی وایف هم ګرفتاره ده هغه په دې کې تاسو څومره قصورواره ګرځوئ چې څه وجه وه داسې چې دغه پیښه رامخې ته شوه هغوی دغه تعلقات شروع کړو آیا ستاسو ورور د دغلته کې د کور کې د ماشومانو یا د خپل کور والا څه خاص خیال نه یې ساتلی؟ نه سر د خیال ساتلو خبره خدا ده چې زموږ مخکې خو داسې وه چې د سرو نه خبره چې یو ټایم یې ډک کړې وه سره کالي یې ورله ورکړي وو د هغه بچي یې شته دی کور یې شته دی ګاډی یې شته هر څه یې وو نو د ده اردو کې وایي چې ایک چڑیا کا دودھ نہیں تھا باقی سارا کچھ تھا ان کے پاس نو زه نه پوهېږم چې د ده ښځې ته اوس څه کمی وه داسې خپل ښایسته او زلمي ځوان خاوند کې دی ته څه کمی پکې ښکاره شوه چې دی دا حرکتونه شروع کړه او زما چې د عمران خان نه دا مطالبه ده چې د دې دا قاتلان چې کوم دي یا حصو کې ذمہ داران دي نو دی له کړي سے کړي سزا زه خو یم چې دله پانسي ورکړي چې دا د ماشومانو ژوند هم خراب کو زموږ عزت هم تار تار کو جي د دغه واقعې نه پس تاسو په دغه معاشره کې چې کله دغه مړی سنبال کو د هغې رسومات ادا شو د هغې نه پس څومره اذیت سره تاسو مخ کېږي چې کله معاشره کې دغه خلکو سره تاسو سترګې لګوئ؟ سر د دې الفاظ خو اوس ما سره نشته اوس دا چې بچا تیریږي نو هغه ته پته لګي چې په هغه باندې څه تیریږي نو خبره او دا زموږ د زړه نه یو الله خبر دی چې په موږ څه تیریږي لګیا ده او جی زما خو د پاکستان او د پېښور خپل د عدلیه ته دا درخواست ده جی جج صاحبانو ته زما دا درخواست ده چې د ده دا ریمانډ مونږ له راکړې مونږ له څه پولیس له دې ورکړي چې د دې مخکې چې کوم شوټران دي یا په چا باندې اجرتیان دي په هغې باندې دا کار یې کړی چې د هغې معلومات هم دی نه والي جي صحیح مهرباني ګران کتونکو تاسو د سید جواد علي شاه مرحوم د رور خبرې هم واورېدې دوی هم دا مطالبه کوي چې دغه کم ملزم دی بلال هغه سره کم نور مجرمان دي چې هغه هم ونیولی شي او هغوی ته هم سخته سزا ورکړی شي دا وګورو جي دا واقعي یو ډېر امپورټنټ ایشو دی او په دې باندې واقعي ډېر زیات د کار کولو ضرورت دی دا به تاسو لکه موږ به داسې واخلو چې پېښور پولیس خو کار کوي لګیا دی خو هغه کم کیپیسټي کې کار کوي لګیا دی آیا دا چې کم اشتهاري چې کم دي لکه پېښور تقریبا 30 نه زیات چې کم پولیس سټیشنز دي د دې حدودو کې خامخا دغه علاقو کې بلا شي د اشتهاریان پراته دي نو اوس پورې پولیس چې دی دا شوټرز چې کمی دی بیسیکلی د پهلا کیس نه دا کم ځای کې هم دی هایر کېږي دی مخکې هم داسې واقعات کړي او بیا دی لکه جیل ته لاړ شي بیا څو مودې پس بیا راشي د دې ضمانت وشي او بیا دی همدغه کار کوي دی لکه هغه پریکټس شوي مخکې هم شوي خو چونکې عادت شوي سیسټم دومره زمونږ انویسټیګیشن دومره کمزور دی چې هغې 3-4 میاشتو کې بیا واپس راغلي نو بیا هم دغه خلکو سره دا یو څو خلک دي دوی سره هم کانټیکټ کوي خلک خو پولیس ته دا پکار دی چې کم دا چې کم شوټرز دي دا چې کم خلک په کرای قاتلان چې کم دي دا چې د دې خلاف باقاعده یو کمپین پکار دی د دې یو ډیټا بیس پکار دی چې آیا بډبیر کې څومره دي متنو کې څومره دي ګلبهار کې څومره دي یا کتوت کې څومره دي کوتوالۍ کې څومره دي هغوی خو په خپل ځای خبرې دي چونکې دې کې مخکې هم د زنانه چې کله مونږ پیش کوله نو زمونږ او ډبل آی خطه کړه علي اکبر انسپکټر صاحب هغوی باقاعده مزید د پولیس کسټډي دپاره هغوی ریکویسټ کړو د 10 ډیز د لیډیز چې کومه چې مونږ ته لکه نورې خبرې وشي خو چونکې موږ ته کسټډي نوره میلاو نه شوه نو په هغه ټایم سره اوس بیا موږ هغوی ته هدایت کړي دي چې مزید کوشش کوو که راته میلاو شي نو انشاءالله چې هغه به مخلو او چې کوم هم دي دا خبره وکړه د هغې ما تاسو له مخکې جواب درکړو چې زموږ تفتیش شروع دی په مختلف انګلز باندې چې دې کې څوک هم وي انشاءالله چې هغه به نه بچ کېږي خامخا به ریسټ کېږي عدالت ته به پیش کوو جي
د دې شوټرز حواله سره باقاعده ډاټابیس جوړول غواړي چې آیا د پېښور کې ټوټل وروستنې 3 کالونه 4 کالونه د څومره شوټرز چې دي د مختلف واقعاتو کې دي ملوث دي، څومره پکې جیل کې دي، جیل نه څومره پکې رها شوي دي. نو دې کې به تاسو به دا ګوري چې بیا د جرایمو کې خاص کر دا چې کم کلینګز چې کم دي، د مرډرز چې کم دي، سپیسیفک مرډرز چې کم دي، دې کې به د دې ریشو چې کم دی بیا به ښکته راځي. همداسې لکه تاسو دا وګورئ چې مخکې به موږ دا کتل چې دا زیاتره واقعات به زموږ چې کم د رولر ایریاز چې کم دي دلته به دا مرډرز به سیوا وو. خو اوس رو تاسو دا ګورئ د پېښور ښار کې د انسایډ د سټي تاسو ګلبهار کې وګورئ د اوس یو څو ورځې مخکې د چې کوم یو پرایویټ کمپنی او ملازم و هغه د ورځې ټایم کې کس راو هغه ویویشته او ښه مزدار طریقې سره واپس لاړو. همدې واقعې نه 2-3 میاشتې مخکې خبره ده همداسې یو ډېر ښکلی ځوان و، هغه هم همداسې یو سنیچر و، هغې ورباندې ډزې وکړې، په موقع هغه په حق رسېدلی و. نو دا پولیس ته پکار دی باقاعده دې اړخ ته هم دوی سوچ وکړي او باقاعده پراپر یو میکانیزم ورته جوړ کړي. ګران کتونکو تاسو د سید جواد علي شاه مرحوم درور خبرې هم واورېدې، د هغې د ماشومانو خبرې هم تاسو واورېدې چې هغوی باندې څومره تکلیف تیر شوی دی او اوس پې څومره تکلیف تیریږي. یقینا چې زموږ په معاشره کې کله داسې واقعه راځي نو بیا د معاشرې چې کوم پیغور دی هغه له دې نه پس د دغه خلکو لپاره د مرګ سبب جوړیږي، ځکه کله هم چې دوی دغه معاشره کې خلکو سره مخ کېږي دوی ته دغه پیغور رامخې ته کېږي او ځای په ځای هم دوی ته دغه پیغور ورکړی کېږي. دغه د پښتنې او د معاشرې چې کوم لوی جز دی دلته کې کم دلته کې دغه یو منفي عمل دلته کېږي چې د یو سزا بل له ورکړی کېږي. دغه یو تن چې کله سزا جرم یې کړی دی د دغه جرم سزا به اوس دی ټول خاندان ته میلاویږي او دغه ټول خاندان به بیا په دغه تهمت باندې چې کوم دی نو هغه شرم سره په دغه معاشره کې ژوند تیروي، هغې سترګې بیا ټیټې وي. یقینا دغه خاندان لپاره ډیره د اذیت خبره ده. دا وخت راسره د سید جواد علي شاه خور موجود ده، هغې سره خبرې کوو چې سید جواد علي شاه ژوند څنګه تیرولو، هغه دغه واده څنګه کړو، د هغې نه پس کله د هغه کور کې دا مسلې رالې آیا هغه دوی خپلې خور سره شیر کړې، په دې باندې دوی سره خبرې کوم. تاسو راته دا ووایي چې کوم سید جواد علي شاه هغه په خاندان کې څنګه و، د هغه رویه څنګه وه، هغه په واده په کوم طریقه باندې کړو، آیا تاسو سره دا ټولې خبرې هغه شیر کړې وي؟ جی هغه ډېر ښه انسان و، جواد ډېر زیات ښه انسان و، جواد ډېر مینه ناک انسان و، هغې واده مونږ ډېر په مینه کړی و. هغې خپل کور والا سره ماشومانو سره ډېر زیاته مینه کوله او زمونږ د تره زامنو سره زمونږ پلار مړی جمدی نه کولو، اوسه پورې مړی جمدی نه و. زمونږ د پلار کافي ټایم وشو چې هغه وفات شوی دی، هغې خپل ژوند کې د رور سره مړی جمدی نه کولو. نو دا زمونږ رور ډېر مینه ناک و، د تره زامن ورته نږدې شو نو د هغې سره هغه وکړلو چې زه بس زما رونه دي، هغې سره مړی جمدی شروع کو. د قتل نه علاوه د باندې دا دفعې هم لګېدی شي چې یاره د دا کس خیر کړی دی، د دا کړی دی، هغه کسانو ته چې کوم دی یو پیغور تاسو چې څنګه وي دا ورته میلاویدی شي، د دې دفعه پې هم لګېدی شي، بل د دې دفعه پې هم لګېدی شي چې یاره هغوی ته ټورچر میلاو شوی دی، زخمي سکون هر څه چې کوم دی هغه تباه شوي دي. نو ډیفیمیشن دپاره پې هم سوټ کیدی شي او مختلف چې نورې چې هغوی ته چې څومره لاس وغیره رسېدلی د هغې دفعې پې همها لګېدی شي په دې باندې. هغوی ته دا پته نه وه چې زه خپل قاتلانو سره مړی جمدی کوم لګیا یم، خپل هغه نه خبر نه و. بس دا سازشونه یې پسې ډېر ټایم نه هغوی شروع کړي وو، خو دا غریب په ځان به نه پوهېدو. دی وی چې نه زما رونه دي، زما کور والا ده او زه خیر دی د کور والا به هم چې هغه وکړو نو بیا مافیانې به ترې وغوښتې دي په یقین وکړلو. دا ډېر ساده ډېر مخلص انسان و او دا موږ سره ډېر زیات غټ ظلم شوی دی. زمونږ بچې ډېر په بد بد مرګ وژلې دی خلکو. موږ له انصاف پکار دی حکومت نه، مونږ حکومت نه اپیل کوو چې مونږ له زمونږ د رور له انصاف راکړي، زمونږ د ماشومان له مونږ له انصاف راکړي. مونږ د خلکو تباہ و برباد کړلو، بس مونږ له انصاف پکار دی. سی سی ټي وي فوټیج پسې خو خامخا لکه مونږ ګرځو په هر ځای کې چې وي خو مونږ را پیدا کوو چې کوم ځای کې میلو شي کلیر وي پسې په مثل یې راولو. او سی سی ټي وي فوټیج کې خو که یو وقوه راشي ملزم پکې کلیر وي
چې او دا کار د وکړو نو خو یو ډېر زیات مضبوط پروف دی. نو انشاءالله هغې کې مونږ په دغې باندې هم لګیا یو. او چې څنګه تاسو د CDR خبر وکړه نو CDR زمونږ پکې نور هم روباسو چې کوم ځای کې زمونږ څه شک وي مونږ کس راوغواړو یا انټرویو کو یا خپله تسلي وکړو. ایون د مدعیانو اعتماد دپاره مونږ هغې هم ځان سره انبورډ اخیستي کوم ځای کې که د دې څه شک وي یا کوم ځای کې د دې څه مطلب دغه راځي ګیله شکوه راځي نو مونږ وایو هغې موقع چې ورته میلونه شي. ګوري جی چې پولیس کله کول غواړي نو بیا هغې ارڅه کوي کمزورتیا شته ډپارټمنټ کې هم کمزورتیا شته دوی سره لکه تاسو دا وګورئ نفري هم دوی سره کمه ده. اوس هم تاسو چې اندازو لګوئ نو دې ټایم پېښور لکه تاسو به دا وګورئ د 30% چې کم پېښور 30 نه 40% چې کم زموږ پولیس دی هغه د VIP د VVIP او د چې عوامي کم نمایندګان دي د دوی په سیکیورټي باندې هغې ډیپیوټ دي. نو تاسو تیر یو څو کالو کې تاسو به دا نه کتلی چې پېښور پولیس دا سټرنث چې کم دی دې کې اضافه به شوي کمی کېږي لګیا دی خو اضافه نه کېږي لګیا دی. خو مسله دا ده چې دې اړخ ته سوچ به څوک کوي. انویسټیګیشن زموږ ډېر زیات کمزور دی. دا زیاتر د اشتیاریانو د مفرورانو نیولو کار چې کم دی اپریشن پولیس سره سره د انویسټیګیشن هم کار دی. نو کله پورې د دې باندې پراپر یو کمپین چې به نه کېږي نو دغه قسمه چې کوم واقعات دي دې کې به تاسو رس ترس اضافه وګورئ. دا سید جواد علي شاه چې کله واده کولو آیا دا واده د ده په خوښه باندې شوی د هغې نه پس د ده تعلقات څنګه و کور کې آیا د ده 3 ماشومان هم دي کافي ټایم هم شوی دی د واده د دې نه مخکې ده چېرته کې دغه څه ګیلې کړي دي یا تاسو سره دا شیر کړي دي د کور حوالې سره؟ نه نه دې نه مخکې دې ډېر په مینه واده کړی و د ښځې هم دا خوښ و د دې یو بل دواړه خوښ و او کله نه 7 سال شوي دي که څونه همداسې دا د دې مړی جمدې شروع شوی بس دې نه پس د دې دا الټه پلټه کاتې شروع شوي دي. دې نه پس د دې جګړې هم شروع شوې ماشومان هم مور ټورچر کول به بس فونونه به کېدل دا هغه نو ماشومانو به بیا پلار ته حل ویلو چې ماما داسې نن په فون لګیا وه ماما دا خبرې کړې دي نو بس هغه پوه یم شو هغې زه سمه به شي ډېر ښه انسان و هغې به معاف کړله هغې ویل چې زه سمه به شي خو دا به نه سمېده آخر کار چې نتیجه ستاسو ټولو په مخ کې ده. کله چې د سید جواد علي شاه کورواله سره دغه مسلې راغلې وي جنګ جګړې پکې دي نو آیا تاسو ته یې ویلو چې یاره زمونږ کور کې داسې مسلې دي د هغې حوالې سره به تاسو سره خبرې کولې؟ بس دا به ویل چې لکه جګړې کوي ما سره ما نه طلاق غواړي دا خبرې شیر کړې وه مونږ ورته ویل چې نه خیر دی دغې کا لکه داسې پرده به یم پرې راوسته چې یاره زه دغه دا بیماره ده دا دی هغه دی دی به ورسره جګړې وکړې بیا به یې ټنګ وکړلو معافي به یې ترې وغوښته نو دا غریب د زړه نه ډېر صفا و دی به په یقین وکړلو او بیا چې دی نو تاسو په مخ کې دي د حالات ټول. صحیح. ګرانو کتونکو تاسو د سید جواد علي شاه د خور خبرې هم واورېدې یقینا چې دا دوی لپاره ډیره د اذیت خبره ده چې سید جواد علي شاه دومره په مینه باندې واده کړی او د هغه بچیو د خپل بچو خاطر باندې هغه ته د هر څه پته وه خو د هغې باوجود هغه کوشش کولو چې زه د خپل کور مسلې د خپل کور دننه حل کم او چاته نورو ته هم پته ونه لګي او زما ماشومان متاثره نشي هغوی ته په معاشره کې پیغور جوړ نشي خو بیا هم سید جواد علي شاه په دې کې ناکامه شو او د خپل ژوند بازي ورکړه. دې کې بیا ډیپینډ کوي چې په هغه ته څومره لاس کاست شوی دی که یاره هغې کې بعض اوقات د ټورچر نه د ذهني اذیت نه یا د فزیکل یا د پیغور نه انسان ډیت هم وشي د خفګان نه نو بیا په هغې دپاره زیات چې کوم دی پنشمنټ میلاوي دی شي بیا هغه ډیپینډ کوي په نیچر باندې چې یاره دې ته څومره لاس کاست شوی دی نو چې څومره لاس ورته کاست شوي وي هغې مطابق چې کوم دی هغه ته هغه پنشمنټ میلاوي دی شي. په دې کې خو د دوی چې کوم ورور و هغه سره ما خپل میټینګ کړی دی کوم چې دعوه کړې ده او هیڅ قسم زما په خیال داسې څه خبره اوسه پورې لا نه راغلی ځکه چې هغې موږ ته څه داسې ووایي چې یاره موږ ته څه دغه شته یا راته چا څه ویلي دي کومه ماشومه چې موږ واورېده انټرویو کړه هغې بلکې کوټ کې هم خپل بیان ریکارډ کړی دی نو هغه خو امید دی چې ډېره تکړه ماشومه ستاسو خبره چې لکه پلار یې مړ شو مور یې جیل ته لاړه اوس چې هغې یو بیان ورکړی دی په خپله مور باندې آیا تاسو خپله اندازه ولګوئ چې د هغې خو هم پلار مړ شو که نه ټیک د مور یې خو لاړه د مور خلاف یې بیان ورکړه
خو پلار یې ولې لاړو؟ په څه کاته کې لاړو؟ د چا د لاسه لاړو؟ د هغې خو هم زړه ده که تورې ماشومه ده خو لکه میچور ده. مونږ له خپله ورسره قسم دی هغه ورځ چې راله نو جړه راله چې لکه هغې چې کومې خبرې کولې، خو مرګ او ژوند خو د الله لاس کې دي. او انشاءالله داسې که څه خبره وي چې یاره یا دي ته څه کمپلینټ یا څه تھریټ یا مطلب څوک دی پریشرایز کوي، نو قانون پولیس په بالکل دې سره ولاړي. انشاءالله چې داسې څه موقع به نه ورکوو چې ظالم ظلم یې وکړو او هغه د پریشرایز کوي. ګرانو کتونکو دا وه د سید جواد علي شاه دردناکه کیسه. د یو تن ژوند واغستی شو خو ولې دې سره بې شمېره خاندانونه او بې شمېره نورې زندګۍ متاثره شوې. د دغه ماشومانو تربیت به څنګه کیږي، د دغه ماشومانو مستقبل به سي او دوی به د دغه رشتو باره کې څه سوچ کوي، دا یو ډېر لوی سوال دی. د دغه تربیت او د دوی د مستقبل حوالې سره هم ډېر زیات سوالونه راپورته کیږي. یو خوا یې پلار ووژلی شو، بل خوا د هغې مور دا وخت د تورو تمبو شاته ده. دا ماشومانان د چا په سهاره به دلته کې لویږي. د دې نه علاوه که موږ وګورو داسې کیسې نورې هم زموږ په معاشره کې شته دی، موجود دي او د هغې عبرتناکې سزاګانې هم خلکو ته میلو شوي دي، خو بیا هم خلک د دې نه سبق نه زده کوي. پکار ده چې موږ د داسې واقعو نه سبق زده کړو چې داسې قسمه ګام پورته کولو نتیجې به سي. دې سره به څومره اثرات په څومره خاندانونو باندې پروزي. یقینا چې دا د زموږ د خلکو لپاره یو عبرتناکه کیسه ده. د پروګرام وخت سرته رسي، اجازت غواړو. د الله په امان.